علیکم سلام شاهین افغان په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې مثلا یو پلان راجک سو خپل آباد ځمکه زمونو توار کړلې ورته ویل چې ځمکو کې ځکار نه لرم خو ماته به د میاشتې دومره روپۍ راکوي دلته یو څه شاړم ځکه وه چې هغه څه قومي لانجه وله په کې یان تقسیم سوې نه وله اوس هغه قوم تقسیم کړله نو دغه ځمکه به د پلار وي که د دې زمنو به وي لکه څنګه یې چې اباده ورکړې وه دا به زمنو وي که د پلار وي محترمه دې قوم چا ته دا مځکه ورکړې ده دا قوم چې کله تقسیم کړی ده دا مځکه په زمنو تقسیم سوې ده که په پلرونو تقسیم سوې پلار ته یې ورکړې که پلار ته یې ورکړې نو دا خو بیا د پلار ملک ده لکه هغه اباده چې ده زمنو ته ورکړې وله دا نه ورکول کېږي ځکه دا خو د پلار د دې کې مستقله هبه پلار زمنو ته نه ده کړې او که داسې سوي وي لکه اکثره داسې وي چې قوم یې د هر هغه چا چې زلمی زوی ولري یا واده وله ولري په هغه یې تقسیموي نو چې په هغه یې تقسیم کړې بیا د زمنو ملک د بیا د زمنو حق د ورور الله دې ښه لره